پلار چې پخپله بچ نور د وخت تیرو بچي د نور نه پټ ساتو پخپله زلو طوفان ته سینې نیولې وا بچي د زلو د طوفان نه پټ ساتو پخپله شکې دلې په هزار اچو بچلې نوې په هزار پیدا کو پخپله به د کمیس لمن شلې دلې وا بچلې نوې کمیس اغستو پخپله سړ روټه خړلا بچلې ګرم روټه پیدا کولا پخپله به اوچ شونډې وې او بچي به مون ساتو هغه پلار پدی تمو چې زما بچي به زما پکار راشي زما بچي به دیندار جوړ شي دیندار خو یو طرف تکیدا حافظ قران یو طرف تکیدا عالم جوړیدل یو طرف تکیدا دغه پلار تم رقم نصیب وو چې دا بچي د جنازي په سب کې اترې دو او خپل پلار پسې د جنازي منځ باندې وې خپ کېږي ما په دې ناس مجلس کې څومره خلک ناس دي چې د خپل پلار د جنازي په سب کې د جنازي منځ نه دی ویلي د خپل مور د جنازي په سب کې د جنازي منځ نه دی ویلي خپل پلار له غسل نه دی ورکړ خپل پلار ته کفن نه دی اغوسته خپل پلار په قبر کې نه دی سپارله د خپل پلار د جنازي په سب کې منځ نه دی ویلي او د پلار د سر او خپو طرف ته تلاوت نه دی کړی اگر پلار چې بچې به بارو دی پلار به پریشان دا پلار به پریشانو انتظار به کو چې بچې به مکور ته کل راځي دا پلار دی بچی په خپل د کور ایسته دی پلار یې نو ته د ول سر بار کو خپې ول روس تکړلې او لاړ قبرستان کې ایک دفن کو اگر پلار چې د یو شپې بار نه برداشت کولا دا پلار د دن تلې دی ثابت یو کال اوسو بارې تش پوکړلا دی بچی د خپل پلار خوا کې سوزل چکم نے شوگیر تیرا کرے دا دی بچی د خپل پلار په خوا کې سوزل ناشته کړي کم پلار چې ستاد پر پینځټې مد خوراک پیکر کاو کمی مور چې ستاد پینځټې مد خوراک پیکر کاو کمی مور چې ستاد پاک او ناپاک پیدا پېجان تر باندې پېجان دلا کمی مور چې تا په غیږ کې میته ځی کولې کمی مور چې تا په کټ کې میته ځی کولې او ستاد په میته دو کې شپتې رولا کمی مور چې بستا رنگ ته قتل کمی مور چې بستا شوند اوچ ته قتل اغه مور تا د کور وېستلا قبرستان کې دفن شولا او اغه هر اور استاد خېټې پینځزل فکر کاو تا په ورس کې سوزل داګي فکر کړي دي سوزل دی فکر سوال میدان چې دا بچي چې دا مورت دیندار جوړول غواړي د دې بچي نو دیندار ولې نه جوړي بچی نه دیندار سما سکه نه جوړيږي چې سما تین وخت خود دیندار خلک مینه دی زما جماعت وخت خود جماعت امام من دی خو زما مدرسه خو خره خود مدرسی استاد من دی خو زما قران وخت خود قران استاد من دی خو ابو جہل بم قران تغو کی خود د مکی مشکان با په خلاف کی پټ اتری دل قران ته بغو کی خود خود د قران د استاد سره نالگی وا د قران د استاد سره بغزو د قران د استاد سره حسدو د قران د استاد سره نالگی وا د دنیا نه کافر لاړل ایمان ورته ملاو نشو زان پدی خپو کې چې دین باقی به پاتې د مولا په باقی پاتې کې دو سرا او دین چې ختميږي د جماعت په ختمې دو نه ختميږي د مدرسې په ختمې دو نه ختميږي دین به د مولا په ختمې دو باندې ختميږي منگ یو محل کی پنز جماعت جوڑی گی یو محل کی پنز جماعت نہ جوڑی گی زان پدی پوئے کہیں زان پدی پوئے کہیں زان پدی پوئے کہیں علماء لکلی مفسرین لکلی چی پا یو محل کی یو جماعت کی دا محلی خلق زیکی گی پا دغا محل کی چی بل جماعت جوڑی دی تا مسجد درار وے لے کی زان پوئی کے پنی مسئلہ بات ناشے اگورے مفسرین لکلی دی نمسجد درار پا تعریف کی علماء لکلی دی منگ پا محل کی یو جماعت ای یو اغا سرتا یو دی سرتا یو منس کی یو اخوا یو دی خوا زما پا محل کی جماعتو نہ ڈیری گی زما پا خپل محل کی عالم نہ پیدا کی ولی پا محل کی پنزو جماعت نی خو پا دی پنزو جماعتو نکی دی بل کلی مولاوی دی خپل کلی مولا پا کی نوی ون سرا داغ کلی والا پا جماعت پیسی لگئی نو محل کی جماعت پیرا کی گی داغ کلی والا دا محلی دا مسجد پا امام پیسی نلگئی نو پا محل کی عالم نپیدا کی گی
او دا خیندا دا چې په کوم سیز باندې ته پیسې لګې هغه سیز بچ کوم نه پیدا کیږي هغه بزېتی کې و بډی دی ځان پدی پوهه کئ او زخل کو ته ما مونږ ته خلق کې وی ملاس ملایانو الوان رخوا قدا زم الوام خو خدا د پستی او د بادام او د چنغوزو می خو خدا شک پکې نشتا خدانه تاسو کوما ته چې مال سره کې زه خو تا ته ناشته ما پدی می پویګا ستا په تنخوا کې زه الوا خوړم شم کو نم شم سوچ دې چې تکړه ما ته د الوا په غور ال را کوا چې تمہاره تمره تنخوا را کې چې کومه تنخوا سما د ذریات نه زه تی پات کیږي ما ته په غور را کوا د الوا ما تدویا چې د مسجد د امام پختو کې شلېدلی جرابې دي ستا په تنخوا کې ځان هغه جرابې نشي اغستلې هغه په تنخوا کې د مسجد امام خپل پلار لزور صادر نه وکول نشي خپل مور لګرمه جوړ نشي اغستلې خپل پلار لګرم پیسار نشي اغستلې خپل مور لبوټان نشي اغستلې خپل بچو لبوټان نشي اغستلې او ته پیغور د الوا ورکې نو زخه الوا خو خوما خطاب پکور کې کولنګي چرګ ساتلې ته په هغه کولنګي چرګ باندې پیستا بادام نه خوري تا پکور کی ګلټیر سپه ساتلې شه ویا استاد اغس په چسمه خرچه را دمیش دي ته دومره پیسې د مسجد امام لور کې استاد دکان مخې ته چې کم چړې جارو وي هغه جارو کخلا چې تسمه دمیش دي ورکې پړلاس کې دا د جمعات امام له دمیش دي دومره پیسې ورکې د مدرسې استاد له دومره پیسې ورکې استاپ مخله کې چې استاپ کو په لختو کې کم سړې بل چوي داغه چې سمه تنخوا دا دومره تنخوا استاد مسجد د امام شتو کو نشته پوي زما کور ته دین څنګه راشي زما پیسې په کوتره باندې لګي زما پیسې په سپي باندې لګي زما پیسې په پښو باندې لګي زما پیسې باثروم کې په ټایل باندې لګي زما پیسې زما عزتمندو چرګان او خړلې پښوګان او خړلې ګلټیر سپو او خړلې زما پیسې اجلاګانو ته ملاو شوې ستاسو د دې خوشا علاقې یو سړیو په کور کې وادو به کې درو په ټک راواغستو او د اجلا د پاسه داسې ورتوي کو اومک نکال چرکم مولا بوتل نه هغه مولا نه تبوسوګا دی تا تدرانه کتلو کو دا ډم تدرانه کتلو پخما معاشره کی چر ډم قدر وی د ډم عزت وی کما معاشره کی چې ډم تدرون کتل شي ډم پسې د دې زنه سلور پینځه گاډي بوزي چې دا دمان را ولما دا بغډو ما او سمې عزت مند د مسجد مولا ته وی استاد جی به بدی ټیم لراشي او چې کلم ډم رخصتي اغله دروپو بیک تکړې او اغه ته وی خپن شي او د درې کسان وسرولېږي اغه زه پوری بوزې روټ ته کوي چې څوک ورته نقصان اونر او د مسجد مولا ته استاد جی څوک د سرولی ګل ګټ لار ته معلومه ده وای دا تاسو ورته نه وای رښتیا وای استاد جی لار ته معلومه ده کوم څه تکلیف چې څوک د سرولی دا مونږ ډیرو نه ورې دي پکما معاشره کې چې شپارس لک روپای باندې د سپې بچي اغستر شي کما معاشره کې چې یو دم لا په یو میدان کې یو نوجوان 45 ته 5000 روپو لټنه ور کوي په دغه معاشره کې به زما د مسجد د امام قدردانی د کم تر پر راشي زمان او جوان بسنگ دیندار شي زما مسلمان بسنگ چکم نه د خپل شریعت نه خبردار شي او زما دا نوجوان به د خپل پلار په کار څنګه راشي زما دا نوجوان به د خپل مور په کار څنګه راشي عزت مند مسلمانانو مستاس اڑان نے صرف دیو خبر کی خودلا چی ابو جہل ہم پہ جماعت پیسی لگولی خو ایمان ورتن نے ملاو زکا چی ایمان ورتن زکا نے ملاو چی دیندار و سر محبت نو رسول اللہ خپکو رسول اللہ دردو ننستا دی نوجوان زما دا مسلمان زما دا مسجد امام گری تلاس واچو زما دا مسجد دا امام نے گروی استلا زما دا مسجد دا امام دا سر نے پٹکیرا گزار گو زما دا مسجد امام
امام توي ستا په ګیره کې امتیاز وکما زما د مسجد امام توي ستا په مذهب کې داسې داسې وکما حتا تر دې پورې د دې معاشري نوجوان مې الله ته کنزله وکړلې پرشتو ته کنزله وکړلې پیغمبرانو ته کنزله وکړلې زما دا مسلمان معاشره زما دا نوجوان خودم ربې لارې نو زما دا نوجوان ولې دوم ربې لارې شپې دا پسبان زمادری مسلمان بچے دا کم طرف روان دے زمادری مسلمان بچے زرنا دا دا عالم قدردانی ولی وتا دا دا عالم محبت وی وتا دا دا عالم سرا نفرت دا پسینہ کی چاوا چو دا بغض دا عالم پند پارا دا پسینہ کی چاوا چو دا دا مسجد دا مولا پٹ کے چسپی دا پسر باندک دی خنزیر دا پسر باندک دی شادو دا پسر باندک دی دا واسطی دے پسر کی خونو خر دے پسر کی خونو سپی دے پسر کی خونو دا مسجد دا مولا سر رواغ استو سپیو خندیر و شادو سر او لگو دا مسجد دا مولا گرے سپیو خندیر و شادو تا پمخ بانی کی نخو دا چا دا میر دی معاشری مسلمان دا میر دی معاشری مسلمان پا کما معاشرہ کی چلے شیخ حسن جان گو نسڑے دا رمضان پا میش کی خلق پا گولو غلبل گئی او دا غب پا دا مسلوم بدن مانی سوک نخا پا کی گی کما معاشرہ چی دا مسجد دا مولا پا غلبل غلبل بدن نخا پا کی گی دا مسجد دا مولا چڑو باندی و اخلشی بدن بانی نخا پا کی گی دا مسجد دا مولا دا معاشرانو دا شپگ و میش تو یتیم بچی بانی نخا پا کی گی کما معاشرہ چی دا مسجد د مولا د پینزو کالو یتیم بچی باندې نه خپه کیږي کما معاشره چې د مسجد د مولا سپینګری پلار باندې نه خپه کیږي چې د هغه خبرګ زامن د خبرګ قبرونو په منځ کې د زامنو کې ناستو او یو یو زوی ته आवाज وکستا یتیمانو سره سو کوم استا یتیمانو سره سو کما معاشره چې د مسجد د مولا په وخو خپنه شو چې د مسجد د مولا وخه مې د جمعه چتو دیوال پر سوون خطلې د مدرسې د استاد په وخو مې سپو چې کونه ولا ګول کارغانو چې کونه ولا ګول پښوګانو چې کونه ولا ګول د مسجد د امام د مدرسې د استاد د قران د طالب وینې مې خلکو په اغل اختو کې مې ولا په کوم لختو کې چې د خلکو ډکه او تشې مې تیزې وي دی معاشرہ کی علماء ستا سن بچو تا دین خی ستا بچے دا توفان نبچ گئی پا کما معاشرہ کی جماع پا تیر اب تکم دیو مسلمان عالم جنازوں چا تکڑا سار جمیل رہوتے جمیل روان دے مقتدین با انتظار کی بچی میرا پاسولی کور والد میں آواز رہی جماسا موانزٹے میں پوچھو کا معاشرمان را پاس را او دا کور رکور تنے جمیل پنیر مان دین او دا نار کی چا کولو باندې غلبیل کو صاحب جن پور را وته خپل پور وته چې کله د پور ته واپس نن په پردو وو باندې می پور ته دم زما د مسجد ته دی مولا زما د دی مدرسې پوستان باندې سوک نه خپل دا د مسجد امام دا د مدرسې استاد په دو سوک نه خپل او زهر ده که دری خبری کوما نم دری سیزون مسلوم دی نمبر ایک ده مسجد امام ده مدرسی استاز ده مسلوم دی ما او سن کل علماء مجلس دی عوامو تبلی لی بی دبی نما فی ندی علماء نا تپوسو بی جدا طول ناس دی ده اللہ پکور کی ناس دی رشتیو بیا پدی جمعی کی چاہ پر نام لے گرم سادہ را دستے چاہ پر نام لے گرم جھوڑا دستے چاہ پر نمو لے گرم جھوڑا دستے د دې مسجد د امام نه د پلار ته منښتا د مور ته منښتا د خور ته منښتا د خزي ته منښتا د رور ته منښتا د لور ته منښتا د زوی ته منښتا ولې نشتا خو د مسجد امام پسترګو کې حیا ده ما خلکو ته ویلې اے خلکو تاسو به اورېدلې ما ویلې خلکو ته ویلی مال تاسو بدا وای چې د مسجد امام د مدرسې استاد دا بزمون سپارش کی تمام شتا خلکو ویل آو مال اغکار را توخه چې په کم کار باندې تم ساتي زه چې رچانه ستم ساتم خو سبې کنه څه کوي تم ساتم
ما د مسجد د امام په بچو خپه شوم په پلاری خپه شوم د قران په طالب خپه شوم یتیمانانو بچو باندې خپه شوم نیم خپه شوم بهر کیف ستاسو مخې ته مې درې خبرې کې خودلې مولوی صاحب وی وخت ختم کم دی خلک تنگ شوي دي زه خپل خبر راغونډو صرف نمبر ایک د قران طالب د مسجد امام د مدرسې استاد دا مظلوم دی جمع تیر شوی شابه د مسجد امام له جرابی نه وروړي څنګه چې دی جماعت لسیخ او خخت راولن ثواب دی کارپټ راولن ثواب دی د مسجد د امام د مدرسې د استاد په چت باندې لیو اچولم ثواب دی څنګه چې جماعت له کارپټ راولن ثواب دی د مسجد د امام د پاره نوی جرابی راولم ثواب دی د مسجد د امام د بچو پخپو کې شدیدنې پیزار د اغل نوې پیزار اغستلم ثواب دی زکات میشتی نشو او سوک بورکی او سوک بپری بلا میشک ورکی خوزو دا یقین نساتم چه سوک پا دا مسجد امام لراغل چه مولی سیب زکات می دیں پتا زکات کی گی چه تالا درکم او کو پتا نکی گی پا مور دکی گی پا پلار دکی گی پا رون دکی گی پا خون دکی گی چا دا مسجد دا امام نتا پوسن دیکھنے دویم قرآن میں مسلوم دے خلقوں میں قرآن لختی تو گزار کو خلقوں میں دا قرآن دا پاس اغٹا او دسماتے ہو کو خلقوں میں دا قرآن دا پاس وڑو کی او دسماتے ہو کو او خلقوں میں دا قرآن دا پاس اسپے علال کو او خلقوں میں دا امروتانو دا سیوانو پکروٹونو کی دا قرآن نسخی کی خود لے او خلقوں میں قرآن پس خار دیران باندی گزار کو خلقوں میں قرآن پکباڑی باندی خارج کا پکباڑی باندی لاشه ده کباڑ والن تا پوسو ده قرآن زوی پی نسخی تاسو آغستی کو ندی آغستی او درم عقیده ده ختم نبوت میں مظلوم ادا ستاس تر نزدی ده شیرپوسی میں علاقہ دا بادر خان کلے دے لاشه معلومات بکی ندقی بادر خان کلی یو جنی دا پسیل کوٹ کی وعده دا چی کلم رشولا جنازم پی قادینینو کڑی خخکڑیم قادینینو دا قادینی دے سو دخپل نمی غلام احمد دپلار نمی غلام مرتضی دمور نمی چراغ بی بی ہندوستان کی پیدا دے دسبی نمی مشقی پنجاب صوبہ دزلی نمی گورداسپور دتاسین نمی بٹالا دکلی نمی قادیان 1849 یا 40 کی پیدا دے 1921 دنبوت دعوہ اکلا 121 سال اوشو چی رسول اللہ میں خبر گئی دا قادیانی دا قرآن یا دی ویدا زمان دخلی خبری دی دا قرآن مقابلہ کی کتاب لکی اغیطا تذکرہ ہوئی اغیطا وحی مقدس ہوئی او زمین عزتمند و زانتا خودے ہوئی زانتا دا خودے زوی ہوئی سلور و سو پیغمبرانو تا درو جن ہوئی عیسیٰ علیہ السلام تا شرابی ہوئی عیسیٰ علیہ السلام تا دا کنجری اولاد ہوئی عیسیٰ علیہ السلام یا دی ویدا دا زناکار و خض و اولاد دے عیسیٰ علیہ السلام دا پارا پلار ثابتی وی دا پلار او دا مور دا طرف پنیگان زناکار وی او زمائی زدمندو داغا مرزائی داغا قادیانی وی سوک چی پا ما ایمان نروڑی دا دوی مین دی کنجری دی ستاو زمان مور تا کنجر وی ستاو زمان مور تا دا بیبانس پی وی ماو تا تا جہنمی وی خپلو مرگرو تا صحابہ وی خپلی لور تا جنت دا بی بینو سردار وی خپلی خج تا دا امت مور وی خپل کور والا تا اہل بیت وی خپلو خبرو تا احادیث وی او داغا مردار دا بی نکاح خج سشپا تیر کی او سار مرگرو تا وی دس شپا می تیر کرنی دا لکہ خدیجۃ الکبریٰ چراغلی ما سر ٹول شپتی رکھے او بیوی اللہ پاک ما سر زنا کی اللہ پاک تا زنا کاروی او دغا سڑے دسوی دے مرزا بشیر دوی ڈاکٹر دے ویزکور تورلم دیو کمرین دسبیرگی آواز رازی چی کمرین تا در نورلم پاک کمرکی دا پخپل سکلور لگے رے زنا وزرکی او لوری دا قرآن دا پاس سملونی وزنا وزرکولم او دا دی خلقوں ستاسو پا دی علاقوں کی رشتی دی یوانا سو سو رشتی دی اس موجودہ وقتیم دری رشتی ما تا معلومی دی دری رشتی زمائی جت بندو زان پا دی پوئے گئی دری خبری میں مخیطہ کی خود لے قرآن مظلوم طالب مولا عالم مظلوم او نمبر تین عقیدہ دا ختم نبوت میں مظلوم آدھا دا مسجد دا امام دا مدرسی دا استاذ سب محبت ساتو کور تبم دین رازی قرآن سب محبت ساتو او دا رسول اللہ دا عقید ختم نبوت تحفظ بکو کہو با انشاءاللہ رقت عینا یشا